میدان وردګ ولایت کې د ځوانانو د ښې همغږۍ او د ستونزې د اورېدو په اړه یې لویه غونډه ترسره شوه. په غونډه کې د اطلاعات او کلتور وزارت د ځوانانو چارو مرستیال او د میدان وردګ ولایت ګڼ شمېر ځوانانو، مشرانو او مسؤلینو ګډون کړی و. د میدان وردګ ولایت د اطلاعات او کلتور ریاست رئیس په خپلو خبرو کې وویل میدان وردګ ولایت تېره شل کلنه جګړه کې زیاته قرباني ورکړې او هر څوک کولی شي په دغه غونډه یا مناظره کې خپلې ستونزې شریکې کړي. دا داسې ولایت ته د افغانستان په کچه یو ځانګړتیا لري. د دغه ولایت داسې لیسې شته چې د یوې لیسې یو نیم سل کسه شهیدان لري په مخامخ جنګونو کې له امریکایانو سره. داسې لیسې شته چې داسې محصلین شته، داسې محصلین اوس یو فدایي وکولې. زموږ د دغه ولایت ځوان نسل دا په داسې عقیده، په داسې مفکوره الحمدلله روزل سوی ده چې دا ټول څونه چې زموږ محصلین دي دا مجاهدین دي. نو ورونو، تاسې موږ د مجلس ته رابللي یاست د دې لپاره چې تاسې هر څه غوښتنې لرئ. دا یو آزاد مجلس ته، دا مقید نه ده. تاسې په ډېر جرأت سره ویلای سئ د جناب مین صاحب چې غوښتنې کولای سئ، خپل زړه خبره ورته کولای سئ. د ځوانانو چارو مرستیال وویل چې هیواد خپلواک دی او هر څوک کولای شي چې په هیواد کې پانګونه او تعلیم وکړي. هم الحمدلله مستقل یو، داسې حکومت لرو لله الحمد چې د نړۍ په کچه باندې به دغسې مستقل حکومت هیڅوک ونه لري، چې د هیڅ چا پروا ونه لري، بلکې د خپلو ملي منافعو او د خپلو اسلامي ارزښتونو د ساتلو دپاره د هیڅ چا سره مشورې او د هیڅ چا اجازې ته اړتیا ونه لري. دغسې اسلامي مستقل نظام الله پاک راکړی دی. دا ډول الله تعالی جل جلاله موږ او تاسو ته شرعي نظام چې د عدالت پر اساساتو باندې ولاړ دی الله تعالی راکړی دی. رب العالمین جل جلاله امنیت راکړی دی او رب العالمین جل جلاله افغانستان یو متحد بیا له دې چې د افغانستان یو لوی شم ځکه چې د یو ډلې د یو مخالف په لاس کې ټول الله تعالی جل جلاله د یو مرکزي واحد او قوي حکومت تر سلطه او حکمیت لاندې الله تعالی جل جلاله داسې حکومت راکړی دی. د میدان وردګ ولایت والی وویل چې په هیواد کې امن او امنیت دی او له ځوانانو یې وغوښتل چې د هیواد د آبادۍ لپاره کار وکړي. لکه څرنګه مو چې په ګډه په مشترکه باندې اشغال ته خاتمه ورکړله، آزادي مو راوستله، نو دغه رنګه به اوس انشاءالله په مشترکه باندې نو دې ټولو قومونو ولسونو ځوانانو څخه مو دغه خواهش ده چې په څنګه وکولی سو چې دغه خپل ولس، د خپل افغانان سیرت او صورت په شریعت باندې برابر کړو، ځکه چې دغه مقصد دپاره موږ قرباني ورکړې. او بیا څنګه وکولی سو چې په مشترکه باندې د خپل وطن آباد کړو. د دې وخت راغلی دی ورونو. په یاده غونډه کې د میدان وردګ ولایت له مختلفو ولسوالیو څخه ځوانانو او قومي مشرانو ګډون کړی و او د اطلاعات او کلتور وزارت د ځوانانو چارو له مرستیال سره یې خپلې ستونزې مخامخ شریکې کړې. ما سره یو داسې عامه پوښتنه ده چې د ټولو ځوانانو او محصلینو د دې پروژې لپاره چې څنګه په جواب کې مایوسه کې چې د پوښتنې سره کوم ځواب ده. په بار بار ویل کېږي چې ځوانان د ټولنې د ملا تیر ده، معارف د ټولنې د ملا تیر ده. نو زما پوښتنه دا ده چې د معارف د ځوانانو ته په دې راتلونکي حکومت کې په کوم چوکاټ کې دندې ورکول کېږي؟ دا خو نه د تیر دولت کارمندان دي چې دوی سابقه ولري، د دولت سابقه ولري، او نه د نوي نظام د مجاهدینو د تصفیف ورمې لري. نو د جناب مهین صاحب سره مې دا پوښتنه ده چې د نویو ځوانانو ته په حکومت کې په څه ډول باندې دندې او وظیفې ورکول کېږي؟ وسلام. یعنې د ځوانانو تعریف او د ځوانانو دغه چوکاټ به موږ دومره نه راتنګوو چې فقط هغه کسان ته موږ ځوانانو وایو چې هغه فقط د مکتب او د پوهنتون ځوانان دي، هلته تحصیل کوي. نو بنان کستاسو یو ورور یو ځوان د مدرسې فارغ او په حکومت کې یو مسؤلیت ولري، دا هم ستاسو ځوان دی. دا داسې پردی مه ګورئ د ځانه څخه. که د پوهنتون فارغ یې په حکومت کې ځای ولري، دا هم زموږ خپل ورور دی، زموږ ځوان دی. موږ یې په مابینځ کې فرق نه کوو. اسلامي عمارت د یو خاص ډلې، اسلامي عمارت د یو قوم، اسلامي عمارت د یو سمت، د دې نظام نه دی.
بلکې دا د شریعت پر اساساتو باندې د ټول اولس او د ټول افغانانو ځای دی. الحمدلله د افغانستان ټول پوز د ځوانانو څخه جوړ دی، د افغانستان اردو، د افغانستان پولیس، د افغانستان استخبارات، دا مطلق اکثریت یې ځوانان دي او دا ستاسو ورونه دي. دا تاسو د ځان څخه مجلا کوي پاتې سوله د تحصیل یافته ځوانانو موضوع دغه ورونه چې مکتب وایي او بیا د مکتب وروسته پوهنتون ته ځي. ګوري ورونو، په دغه ملکي اداراتو کې تر ټولو ډېره بودیجه چې د حکومت مصرفیږي هغه په معارف وزارت او په لوړو زده کړو وزارت مصرفیږي. د اطلاعات او کلتور وزارت د ځوانانو چارو مرستیال د غونډې په پای کې د میدان وردګ ولایت په اطلاعات او کلتور ریاست کې د مجاهد ملي موزیم د لیدنې سربیره یاد موزیم ته ځینې قیمتي او تاریخي توکي هم ډالۍ کړل. د میدان وردګ ولایت په مرکز میدان ښار کې د اطلاعات فرهنګ ریاست په انګړ کې یو ډېر په زړه پورې او بهترین ځای چې دا یو امتیازي حیثیت لري د مجاهد ملي موزیم شتون دی. د وخت څخه مودا توقع و چې دغه موزیم څخه لیدنه ترسره کړو، ځکه اورېدلی مو و چې د اسلامي امارت د تیر شل کلن جهاد ډېرې جهادي نښې په دې کې شتون لري. دغه ډول افغانستان د مختلفو تاریخي دورو ځینې اثار پکښې موجود دي. نو نن چې راغلو واقعا لکه مخکې چې مو فکر کوئ تر هغه هم ماشاءالله په ښه کیفیت باندې تنظیم شوی و، او د افغانستان د جهاد د په ځانګړي ډول د تیر شل کلن جهاد د مجاهدینو تخنیکونه، هغه نظامي تخنیکونه، دغه ډول هغه وسایل او سامان حالات چې مجاهدینو په جهاد کې استفاده ورڅخه کول، ټول په موزیم کې په ډېر ښه شکل سره د تشریح شول شوي وه. د دې تر څنګ د انګریزانو په مقابل کې د افغانستان د میړني ولس د جهاد ځینې نښې هم پکښې موجودې وې، چې په هغه کې یوه د دانپور توپک په نامه یو ډېر تاریخي چې قدامت 200 کال شاوخوا ته رسیږي دا موجود، او نور تاریخي لوښي، ظروف، حتی د سلطان محمود غزنوي رحمة الله علیه د دورې ظروف هم موجود و. نو په مجموع کې دا موزیم د معنوي لحاظ څخه یو غني موزیم دی. د افغانستان خلکو ته په ځانګړي ډول د تیر شل کلن جهاد ډېر ښه انځور وړاندې کوي، او زه په ډېر خوشحاله سولم چې کله بهرني سیلانیان افغانستان ته راځي بیا دغه موزیم څخه لیدنه کوي، یو ښه تاثر ته ځان سره اخلي. د یادولو دا چې د میدان وردګ ولایت د اطلاعات او فرهنګ ریاست اړوند د ځوانانو آمریت لخوا وخت نا وخت د دې ولایت له ځوانانو سره د همغږۍ ناستې ترسره کیږي.